اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زما دوستانو منگا نن دا گیرونو اڈا وته چوی دی یو سایڈ تر نارین کوٹ کله دی بل سایڈ تی روشا دی مونږ د بچپن ملګری نن مراد خان علی رحمان امجد ز محمد ایت پخپلا شوکت ایت محمد اکرام دا د بچپن ملګری مونږ په دی غره په سر نن ولاړ یو او نن د دوی سره ز یو دو درې شیر به ته ومه او یو غزل به کیم به ته ومه دا په دوستۍ کې چمچووسی خپلولۍ کې چمچووسی په یارۍ کې چمچووسی خدای کم طرف ته لاړ شو نوکرۍ کې چمچووسی ډېر اله ډېر خلک آیات پر او اوس په کې یو غزل هم داسې سره شیر کما دلته غداری کوه مزې کوه دلته بېمانی کوه مزې کوه څوک چې غیرتي وي رسته پاتې شي څوک چې غیرتي وي رسته پاتې شي څوک چې غیرتي وي رسته پاتې شي دلته چاپلوسی کوه مزې کوه او مړ عزت نشته د شریف سړي مړ عزت نشته د شریف سړي دلته بدمعاشي کوه مزې کوه وا وا ها ها وا وا او دغه ول نشته جنگول دي ټول دغه ول نشته جنگول دي ټول دغه ول نشته جنگول دي ټول دلته شیطانی کوه مزې کوه مزې کوه او سوق د تپوس نشته خلک لوټ کټول سوق د تپوس نشته خلک لوټ کټول سوق د تپوس نشته خلک لوټ کټول دلته خگرانی کوه مزې کوه مزې کوه ډیر اده او خپل می د سره تپوس ونه کړو خپل می د سره تپوس ونه کړو واشه وا مخمرایا ته یار ډیر زبردست خپل می د سره تپوس ونه کړو دلته زندانی کوه مزې کوه مزې کوه ډیر اده ډیر اده ډیر ښه ډیر ښه خپل می د سره تپوس ونه کړو دلته زندانی کوه مزې کوه او د اخیر دغه د مراد خانه نو زه حیات پارچا باندې پوه شوم وا وا نو زه حیات په ارچا باندې پوه شوم بس دو نمبر کوه مزې کوه ډیر اده لکه ډیر اده ډیر ښه دا مخمل حیات دا شاعري تاسو اوریدا او ډیر خوند وکړو او دا مونږ په دې وخت کې په جای کې یو او دا مخامخ روشا کلی دی او دا هرنکوټ کلی دی چې دا دی کلی اوسیدونکی دی او ان شاء الله ډیر مخکې لاړې په دې شاعرۍ کې او نور بم ان شاء الله مخکې لاړ شي خو تاسو دا شاعري هم خوښه کړی یم لایک کوي او سبسکرایب یې کوي نو ډیره مهرباني به وي ډیره مهرباني